डीपीओ से आरपीओ से मर्दान दायो में हम शुरू कर दे के कम दे के द मनशियातो कारकी की कागा द चरसी का पाउडर दी कागा दागा खतरनाक नशा आइस दी नतावस्ता पत्र की दे के अफसरान की रेल का खो दखपल टिप न पूरा पूरा कार ली आगा सिलसिला के جناب ڈی پی او صاحب تک انفارمیشن ہو کہ را چرس پرازی پر باری سطح باندھے اور وہاں بس منگل کی گئی چرے کراچے تھا ادھر کراچے نہ بیا چرے بیرونی ملک تزی آئی کہ ڈی پی او صاحب چرے علی اکبر خان اس ایچ او شرد اخبر ٹیم چرے چرا کسی بھی وقت چرے لگ دا برازی اور وہی کہ بیگا اللہ تعالیٰ دا کامیابی راکلا چی دو موٹرے ہوئے مول دمان ستا سو شاہ تا ولار دی دوالو موٹرو کی چرے یو کی دو بکسی وی چٹی کیس کی وطا من پا پختو کی وایو یو کی یو او دوالو بکسو نا چرے دری والو نا اسی کے جی تقریباً دو مانا چرے پخلے آدی گی باری مقدار سر گردا دا برامت شوی را مول دمان دا گرفتار دی او دا سی پشاروانا مول دمان دی کہ دیکھیں دا سوپی کرے دا سوات مٹی تب ام پہ 120 کلو کی کرے اگر کی مخرور دے مطلب دے وطا پینڈے تب مطلب دے بین الاقوامی سمگلران دی طریق واردات اداری کی لکا یوزینا کچرے دے پہ خور کی بپی جنی پولیس پہ پی جنی دے دا آغا زینا مال خی جی کی کمزے کی دے سکنے پی جنی خود کانون دا غنر بچ کے دل دا گران کار دے کہ او سڑے پر ہیپرس کئی اللہ تعالیٰ والا لگی اسے لور کئی او اگر دغر کس تاس روڑا نکری لگا اللہ تعالیٰ بیگا دا دوم رغلوی غٹا کامیابی دور باری مقدا سرا کی دا دا لکون پا حساب سرا دی مالیت دا گردہ دا او دا کری لگا دیر زیادہ گرانا قیمتی گردہ نیولی شویر بیگا ملزمان گرفتار دی تب دی لمنگ دری ورزی کسٹڈی مغستی را دا عدالت نا او انشاءاللہ زمنگ تبتیش شورو دے کی دا رکم دینا روڑل چتے چالا وڑل کم خواب ہے رسول نو زمان پاگی بارا کی گرے تفتیش باقی ادھا جاری دی عرفات شاہ ولد رسول شاہ دار پشاور غازی بابا دی دابل شاہد ولد محمد شاہ ساکین کوہاٹ جنگل خیل گاڑو کی دیر آگلی دل تک انتظار کرو کراچے تک بسو نزی دا انتظار پا دیکھو چی دی خوبال تک خلکو پی جندل یا چرے لکا چی سنگ ماتا ستاوی چی دا پخ پل چرے جانا پہچان دی سر دیرو تر آگلی و دا دیر پا دی انتظارو چی کوچ برازی غٹ او آگلی تا بدا منتقل کو دا باوتا خیجو بازار کی دا گاڑی نمبر خدا دوار الٹو گان دی دوارو نمبر اشتا کرنا ہاں چی کم الٹو دا یو الٹو دا و ناسی گیارا الیکس وی برنگی بلیو بل موٹر کار دے الٹو سپید 33M 3365 بٹے پشاور اس تو وہی چھ لکھا آگا دو چھ سوات تدا مطلب دے سوات کس تا مطلب دے ہم سوات تا کرے پدی کی مطلب دے کہ ماتا اس تو وہی دے طریقے واردات اداری کی دا بدل تا کہ خلق پی جنی نو دے بر سر ڈیرو نزی دے بر مردان نزی دے بر سوات نزی دے بر سوابین خی جی چھ کم دے کی بس ٹاپی دے ال تا بزان رسی و اغمال ال تا رسی چھ دا پتا ڈریور تا مونے لگی کلینڈر تم دا پتا مونے لگی چھ دا خو منشیات دی وہ بس وہ بچے کپڑے نہیں پکے سامان دے پکے بس والے ایک دم نو دائیو میسیج ورکو بس والے تا گاڑو والے تم دا میسیج ورکو چے کچرے دا داغی پا بس تا خطلے ہوئے او داغی کی نیولی شے ہوئے نو شرمے دا با پکیم دا لکونو دا کرولون روپو گاڑے بین پکی گیرو او دا با پکیم من کرو دے باوی کی بس زتا دا خوڑا زما دینا نو دا مہربانی ہوں کہ چتا سو خیجی چتا بس تا یاد غتا کی رسوم سامان خی جی نو ویریفیکیشن لازمی دے سر ملزمان فرار سے کوشش کرو یا سمجھ بالکل بالکل کڑے بالکل کڑے دے فرار دو کوشش کرے دے ہو علی اکبر خان سر دے ٹیم اچرے ڈیر دیا تا ٹیکنیک طریقے سر کرے گر کڑی دیو دی پخپلا مقصد کی ناکام شوی دی بے گونے دی دا بکسی دا من چٹکیس چس تا وے بے گونے دی پا بے گونو کی کرے لک سنگ کیا چٹکیس دا عام دا کپڑو
پاری کې لکه چې دا اعتبار نه راځي کله دا پدې کې به کېږي چرسي وې به کپلې دی پکې پدې کې خو په حال دادی موږ تاسو ته وایي چې دی لمن نن درې ورځې د عدالت نه کسټډي غستې را او ان شاء الله که چېرې ژوندې موږ ته به مخې ته چېرې چې څه کمې خبرې راځي تفتیش زموږ جاری دی ایشي کې داسې چې لکه نه جی دا خو مالک دی دا خو مالکان دي ځکه چې لکه ما تاسو ته وایي چې د مال هلته کې نیولی شوی نه دا کرایهدار نه شو که دی پنډی ته مطلوب دی دا کرایهدار نه شو د گاڑی د کم گاڑی دا دی پخپل چا دا بالکل بالکل نه نه کراج روري دا سي چل دي کی دا تفتیش جاری ده تفتیش نه مخ کی نه شتله کی دي سره کم کسته دا والا کو د چا تا والا کو سي پولا خانه دا خو په پته لګي چې بس کی دی را دې نه کسب کی نه و سره کی دا مال لاله ور سوا دا پخپل گنگر دې دی کری لکه دې پخپل نه مال وړي بس د مال ور سوا د بسړي تا والا کو دا به رسو د پشاور نه را روان شوي دي خو ما تاسو ته وایي چې دی له موږ کس موږ سره بېګا دورو ټایمو کې دا موږ د شپې لکه د 11-12 بجو خبرې دي نو ان شاء الله چې دا شپه وا بیا موږ آرام کړی دی صرف دا په دې باندې ټایم سورو لګېږي شپه په دې غونډه خوړلې شوې ده سار دی کسټډي د پی شوې ده اوس په دې انویسټیګیشن جاري د هغې نه به پته لګي چې دا دې رقم دی نه راوړی او چاله رسو او دي سر نور کسان سوکو چې سوک د آی سو کار کوي کاغه د چر سو کوي کاغه د پودر او هیروین کوي ګران کار د ور دي په ضمانت کې سړی کی نه دي د لپاره چې کتا الوي تا د مال زیته ون رسو دا مې د په ضمانت کې رور کې نول دي دي ځان ځان له بنگلې کې په کرایو په پېښور کې په یو ځغټو غټو خارونو کې یا اسلام آباد کې غستی او غي کې سړی تراغه کې نولې چې تر سو پورې د مال نه رسیدلی کمال اونی ویشو هغه سړی د یری غک دی شکولې کړه یری غک کی اسینه کې ضمانت کړه نرور زی کې نور اگر لزاین کی بای دار معاشری ناشور دی رزق الہی دی رزق پدې کې نه دی کتا ته سړی وی کی بای یار مال منشیات باندې پیرو کا یا تعالی ز ویزه لګو مونږ ته را مخ مخ کا چې قانون کټیره ته راولو ځکه چې د بنور سور خلک کې دل کړی خان نن سبا خلق په کم اسپیتالونو جوړ شو یقین ساته خلق کړي ځان پورې اریان دي چې بچي سو ټول منشيات پرو منشيات کی لیونی شو نو زه ته د عوام دام په موږ باندې یو حق دی موږ د دې معاشري خلق چو چې دا موږ په ګوته کو ستاسو راز به موږ کړي دا به موږ امانت ساتو خو موږ ته په ګوته کول پکار دي که عوامو کې هر یو کس سره کړي سې انفارمیشن دې موږ سره شیر کړي کاغه سود دی کاغه د بتا هورې دی او کاغه د منشیات دی روزه را روانه ده روزه کې به داسې خبرې ترې چرورې د عبادتونو لپاره دی لپاره نه کېره یو سړی په ما روزه لګېدلې د روزې په چا لګې نه دا مهرباني وکړي چې دا اوسړی نه به کار لو که داسې جرم داسې خبره وینو یا د چا بدمزګي جنگ جګړه راځي چې هغه موږ شیر کوو پولیس سره او کینو په خپل کې راغی مسلې حل وباسو یا دغه خلاف قانوني تقاضي برابر وو زمانو معرفت شاه دی جی عرفت شاه مونږ د سچو سه به سر ډیرو روډ باندې نیولیو به د الټو مهران کې و دا چرسی رس نیولی ان کراچي ته وړل په بس کې او زمانو شاهد دی مونږ د سامان راوړل د ان کراچي ته بس لور کولو و زیند کوټ